فصلونه د ماشو مچانو د حملو نه بچ کولو لپاره کیدونکې زهریلا سپریګانې یو خوا په ډیر مقدار کې د فصل لپاره زیانمن وي او د زمیندار خرچه هم پرې زیاته کیږي. د دې لپاره حکومت ټریپونه معرفي کړي دي او د 400 زمیندارو ته هم 900 او 200 پورې ټریپونه ورکړې شوې دي. دغه مچ کم دینو کنټرول دغه دی په خټکو کې دغه دی چې تاسو ته دغه پندې ولګوي او دا غیر پر جکم دی نو که دوی د پر د باغات پر جکم دی غیتا میتیل جنول وی چې هغه 85 ایم ایل جکم دی نو دوی دا او باغی کې 10 ګرام چینی دی او 5 ایم ایل یا 5 ګرام پکې پیسټیسایډ دی. اني پیسټیسایډ جکم دی هغه پکې تاسو استعمالول شي نو معمولی مقدار پکې استعمالیږي نو تاسو میوه بم بچي او تاسو صحتونه بم بچي ماحول به سم صفای. د هټکو په باغونو باندې د فروټ فلای نومې مچ حمله کیږي کوم چې میوه ښا کوي. د ټریپونو د نشټوالي له امله د فروټ فلای نه بچ کولو لپاره پرې د زهرو سپری کیږي کوم چې د پیداوار خرج نور هم زیات کړي. بس پرې خرچه کې نو مجبوري به کوي زمیدار به یو کار مجبوري کوي ځکه چې دا اوس که دی وخت کې دی خرچه به خړې رکیږي خو که دی سپری ونه کړي نو باغ خرابیږي. هغه تیارې کومې پیسې چې لګولې دي هغه هم ضایع کیږي نو دی د هغې د ضایع کېدو نه بچ کېدو لپاره نور نور بیا خرچې کوي مجبوری کوي. د 400 یو بل باغوان حاجی قیوم جان سلور جیرباز مکا باندې خټکی کرلې دي کم کې چې د فروټ فلای مچ نه د فصل د بچ کول لپاره ټریپونه لګولې شوی دي. دی وای دا ټریپونه ډیر ښه کار کوي د زهرو د سپری خرچا کموي خو که ټول زمیندار یې ولګوي نو نور به هم ډیر ښه کار شروع کړي. ډیر ښکلی کار کوي خو شرط پکې دا دی چې هر زمیندار ولګول کمی او چالته ملو شو چاته نو ملو شوی نو چې ار زمیدار لګول نو به پیدا ډیر زیاته را پیدا داسې سی واده چوس پسل زیو لګوم ور پسې گاونډي سره نی نو شینه کنټرول کی نو کولی کار کوي خدا چې ټول په ټول ته ملو شو ولګي. د کرنې پوهان وای ټریپونه لګولو سره که یو خوا د زمیندار په فصل خرچه کم شي نو بل خوا دا میوه د انساني صحت لپاره هم ډیره ښه وي. دوی په زمیندار غږ کړی که هغوی د محکمه زراعت چارواکو سره رابطه وکړي نو د ټریپونو جوړولو طریقې به ورته سمې کړي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا 400.